ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. خلک ویل چې دا پیران دی او خلک به ورسره تقریبا ژوله. درانو اوریدونکو سلامونه. دې سړی د داسې چا کیسه کوله چې مرګی یې لرله، خو مرګی څه ډول ناروغي ده او په مرګی اخته کسان باید کوم ټکي په پام کې ونیسي چې له نورو خطرونو خوندي وي. زه سمیره حلیم زه یم او تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ. انسانان په مختلفو ناروغیو اخته کیدای شي چې کله کله عصبي ناروغي هم پکې راځي. په عصبي ناروغیو کې یوه هم د مرګی ناروغي ده. په افغانستان کې په مرګی د اخته کسانو احصایه نه ده معلومه، خو ډاکټران وایي چې دوی ته په دې ناروغۍ اخته ډیر کسان د درملنې لپاره ورځي. مګر مرګی کومې نښې نښانې لري او څه ستونزې پېښوي؟ په دې اړه زموږ همکار محمد عارف رحیمي له څو کسانو او یو ډاکټر سره خبرې کړې. درنو اوریدونکو، زه د کابل قرباغ ولسوالۍ ته راغلی یم او دلته ما د یو تن سمخ کې په تلیفون کې خبرې کړې وې. د قرباغ بازار ته راغی، غواړم لنډې خبرې ورسره وکړم. تاسو ځان اوریدونکو ته ورپېژنئ؟ زما نوم محمد جانګیر ده. د تاسو په کور کې کوم څوک د مرګي ناروغي لري؟ زما یو ورور ده، 25 کاله شو چې دغه مشکل سره مواجه ده. په دوه کلنۍ کې تقریبا چې دغه مرض ورته پېښ شوی او تر اوسه پورې خلکو ویل چې دا پیران دی او خوله به یې ورسره تقریبا ژوله. کومه حمله ورباندې راځي؟ کوم وخت مخکې خو ډېره زیاته راتله. پیلن دوه دقیقې د حمله، دغه د حملې په وخت کې دای څه رقم کېږي، څه ډول نښې لري؟ نښې علامې دا دي چې حمله راتله هغه وخت کې به مثلا خوله خوړله، خولې نه به یې نه تلله، بې هوشه کېدو. خو نه بې هوشه کېدو پخوا چې دغه حمله پیرا شي تشې در راځي. دی نه په کوم وخت کې په ده دغه حمله راځي؟ چې ډېر خوشحاله شیم دی بنې حمله راځي او که خفه شیم بیا حمله راځي. زان اوریدونکو تور پېژنئ؟ زه سید رحیم د لغمان ولایت مرکز نه. د مرګي په اړه تاسو څه معلومات لرئ؟ کله مو څوک لیدلې؟ بعض مریضان ګورو چې د مرګي حمله په باندې راځي چې کله چپه شي داسې ریګ دي او د خولې له داسې بعض وخت کې زګم راوځي، بې هوښه غوندي لګ چې بیا ډاکټر ته لاړ شو چې دا مرګي دي. تاسو مریض مو لیدلی څوک؟ زمونږ یو ملګری و، موږ سره مدرسه کې و، نو هغه باندې به چې کله دا حمله راغله بیا به موږ چې پوښتنه کوله چې دا ولې داسې ده. کورنۍ به ویلې چې د کله اور وګوري اوبه وګوري دا حمله پرې راځي، دا مرګي لري. په دې اړه مو د یوې مېرمنې خبرې هم ثبت کړې دي. اسمه رازیه محمدی. زما نوم رازیه محمدی دی. د خپلوانو واده ته متللې وم. هلته مو یوه ځوان نجلۍ چې زموږ خپلوانه وه هم راغلې وه. په هوټل کې په بیروبار کې حمله ورباندې راغله. نږدې ورغلم، پښې او لاسونه یې شخ پاتې وو، لاسونه یې نه خلاصېدل، لستونې یو خرهار او آواز وتو، سترګې پټې او بې سده وه. پوښتنه مې وکړه، مور یې ویل مرګي لري، ژبه یې ژولې وه چې په هوښ راغله له خولې وینې تللې، خون شده بود. ډاکټر صاحب اوریدونکو ته ځان ورپېژنئ؟ ډاکټر خوشحال امرخیل، د عقلي عصبي ناروغي متخصص. ډاکټر صاحب، مرګي څه ډول ناروغي ده او هغه نښې نښانې کومې دي؟ په دې مریضانو کې عموما حملات منځته راځي چې دغه حملات د مریض کېدای سي د درېو نه تر 15 دقو پورې دوام وکړي. دا حملات مریض لاس او پښې واچي، شونډې شنې واوړي، خولې زاګ وکړي، خپله ژبه وزوي او شعور د مریض زایل سی او په بعض اوقات کې د مریض تشې بولې هم کېدای سي ولاړې سي، کېدای سي چې غټې بولې هم د مریض له دې سره خارج سي. یو تعداد مریضان مخکې له دې نه چې په هغه باندې حمله د مرګي راسي نو دی پوهېږي، ځکه دی کېدای سي یو احساس د بدبویي ولري په سترګو کې، کېدای سي د یو رڼا په شکل باندې دی مخکې د غنه احساس وکړي، مریض احساس وکړي چې اوس په ما باندې حمله راځي. دې حالت ته موږ ورا وایو. او یو هغه د فتنې شعور زایل سي او د یعنی مریض لاس پښې ونه وهي، کېدای سي ژبه ورسره ونه ژوي، کېدای سي یو آواز وباسي او مریض خپل شعور د لاسه ورکړي. کوم مریضان دغه حمله چې ورباندې راځي د دې نه کوم خطرونه هم پیدا کېدای شي؟ کوم وخت کېدلی سي چې مریض په خپل ځان نه پوهېږي، په اوبو کې ولویږي یعنی ډوب سي، که چیرې ډریوري ولري مریض ټکر وکړي، که چیرې د بام پژې باندې ودرېږي سقوط وکړي، د غذاینه نو کېدلی سي د مریض لپاره خاص مشکلات رامنځته کړي. د مرګي حمله ناروغ به هوښه کوي، پر ځان نه پوهېږي او که دا حمله په خطرناک ځایونو کې ورباندې راشي نو لا ګڼې ستونزې ورته پیدا کولی شي. خو یو څوک ولې په دې ناروغۍ اخته کیږي؟ زرداد صحق د کابل ولایت د میرالخیلو کلي اوسیدونکی. علت یې خو نه پوهېږم چې څه کېدای سي. زیات کسان مې لیدلي دي چې د سړک په سر باندې وغورځي، کور کې یو دم وغورځي.
ډاکټران وایي چې د مرګي علت په مغزو کې د یو تغییر راتلل دي. ځینې کسان بیا وایي چې په دماغ کې وینه لخته یا غوټه کیږي. مرګي علت خدای رس تضاد له اور او اوبو سره زیات لري. د عقلي او عصبي ناروغیو ډاکټران هم وایي چې د مرګي د ناروغۍ د پیدا کېدو ټول علتونه لا نه دي پیژندل شوي، خو ځینې اصلي سببونه شته چې انسانانو ته دا ناروغي پیدا کولی شي. مرګي دوه ډوله اسباب لري، یو موږ دغه دپاره ابتدایي اسباب وایو او بل دپاره ثانوي اسباب وایو. ابتدایي اسباب عموما کوم خاص سبب دغه دپاره موجود نه وي، یو په ثانوي شکل باندې چې هغه بیا څه زیات اسباب لري. دماغي تومورونه کېدلی سي، دماغي ضربې یا د سر ضربې یا کېدی سي سبب د اپیلپسي وګرځي، چرک په داخل دماغ کې کېدی سي جام سي، مننجایتس ورته وایي، یا التهاب یا پړسوب د سحایا او کېدی سي سبب د حملات په مریض کې وګرځي، کېدی سي شکر د مریض لوړ سي، کېدی سي ټیټ را سي، په دې حالت کې کېدی سي یو تعداد دوایی مشکلات نور امراض کولی سو چې وایو مرګي د چارشونو غیر نارمل موجودیت یا منځته راتلل په نیرونونو کې سبب د داسې حملاتو کیږي چې دغه چارشونه په لیدلو د اوبو سره، په لیدلو د اور سره، د لایټ سره، د تلویزیون سره، د بېخوبۍ سره کیدای سي چې دغه حالت تشدید سي او سبب د مشکلاتو مریض دپاره وګرځي. د ډاکټرانو په وینا مخسته په کافی اندازه اکسیجن رسیدل پر سر باندې گزارونه ځینې کروموزومي ناروغۍ، مغزي التهاب، د ماشومتوب په وخت کې د ډېرې لوړې طبي تیرول او نور هغه علتونه دي چې شاید یو چاته د مرګي تکلیف پیدا کړي. دوی وایي چې دا ډول ناروغان باید هرومرو اړوند ډاکټر ته ورشي او طبي تداوی وکړي، خو د درملنې تر څنګ دې ډول ناروغانو ته پام هم ډېر ضرور دی. د مدرسې کې خو تاسو د ملګری وو او تاسو مثلا د پیاده چې کله په د باندې دغه سی حالت راځي، تاسو کله څه پام ور باندې کولو چې مثلا د بونه وساتل شي یا چیرته نه لرل شي، څه مرسته تاسو ورسره کوئ؟ او زمونږ استاد به دا ویلی چې دې سره باید همیشه یو نفر وګرځي، بیا به ورسره ګرځېدلو نو ښه به و. بعضې وخت کې به چې داسې یو ډار پې باندې یا به اوبه ویني یا اور ولیده، د باندې به دا حمله بیا راتله غیر اختیاري. هغه وخت کې تاسو څه مرسته کوله ورسره؟ خو هغه وخت کې به موږ صرف چې داغه کې یا به بس لاسونه ورته ونیو یا به اوبه ورکړه ورته دا شی ورکړه، هغه بس که هغه به هم کو نو نور علاج نه. او که د ده خپلې ګولۍ وې، جب کې بعضې ډاکټرانو ویلي چې دا ګولۍ ورته ورکړي، بیا به هغه ګولۍ ورته ورکړې، څو وخت پورې به و بیا به بېرته ښه شي. موږ به دا مرسته کوله که چېرته ده به یا اور کې ولیده نو هغې ته به یا د اور اړخ کې، نو دا مرسته به موږ کوله چې دا د هغه ځینې لرې کړو، بل دې ته هغه کړو چې د ښه شي، او یا به اوبو کې ولیده هغې نه به هم راویسته، یا په مثال داسې یو ځای کې به پروت چې یا بې ځای، نو هغه اتاق ته یو ځای ته به هم داسې ځای ته هغه کوو چې دی بېرته ښه شي او هغه چې دی مړ نه شي، خطر ورته ونه رسیږي. یو ځل داسې ما سره هم روان و چې د یو یالي غاړې ته چې بس یو نهر غوندې و چې دی روان و، یو دم همغه طرف ته ولیده، نو موږ هم ځان هغه نهر ته خطا کړې به همدی راوویسته، بس دا د یالي غاړې نه مې دلته یو کټ روړ، بیا په کټ کې سملو یو بل دي تم نقل کې، بیا بیرته خوش یو سو دقې پس ډېر بم پې پام کوم، داسې نور ملګرو بم پې باندې پام کوم. کنټرول خو داسې ده چې دغه دوا ورته ډاکټر ورکړي، موږ داسې کوو چې ډېر تعقیبي کورنۍ یو د خپل موس پوه شوی دوا په خپله ټیم خوري، کاته بجې شپې خوړه اته بجې سبای خوري، که چا کر میلمه ځي یا واده ته ځي خپله دوا ځان سره وړي. 25 کاله شو دا دوا خوري، یوازې کار ته نه پرېږدو، باسکل سره ډېر شوق لري موږ نه پرېږدو، موټر سایکل موټر دی نه مثلا ډېر هغه کوو نه پرېږدو، بې خاوي ته نه پرېږدو، مثلا شپې 9 بجې شي منځو کې بس ویده کیږي، خپګان نه ډېر سات د دې درې شیانو یادې وري شو کوم چې د دې نه موږ زخت ډېر ساتو، مثلا ولې چې موږ په خپل سترګو مول د بندا څو واقع وشولې، یو وبو ته یو مثلا ورته، یو مثلا یا موټر سایکل چلول یا موټر چلول یا بازار ته یوازې تک کول، میلو ته تک چې څو پر باوري سړی نه ورسره غو بنې اول سپارښتنه وګوج، مثلا کدا ته در سره بیاي په دې ډیر خیال سات، مثلا زمګ خپل باغ د باغداري د الته وبره روان دي 24 ساعت نه پریدو، ونی دي ونه ته نه پریدو، دا وز د توت موسم د مګ مثلا د پس موږ تعقیبې وس خورختای په لور دا ټکړې ډیر تقریبا خښوای دا او حمله نه راځي، تقریبا په میاش کې یو ځلې یا یو نیمه میاش کې یو ځلې هغه یا یو نیم یو نیمه منټه یا 45 ثانیې. زه سمیلا وری خیلم دولت کابل، ډیر کسان دي مرګی لري او خیمم ده د یو سیاسرم لرو چې هغه خپلوانه ده، دغه کورنۍ کوشش کوي چې دغه مریض له اوبو څخه او له اور څخه لري وساتي، بالکل نه پریز مثلا د اوبو ته لاړ سي او یا مثلا کوم ځای کې اور لګونه یا د در طرف کې غری داشانی هغه ته نه پریز دا کارو کی نور غړي کار کوي. پا
په دې اړه به د ډاکټر امرخیل خبرې هم واورو. مریض باید لامبو وهلو ته پرې نه ښودل سي. که چیرې مریض بایسکل وچلوي یا موټر سکل وچلوي یا ډریوري وکړي یا لامبو ووهي یا هغه میندې چې هغه تنور کوي هغه باید دې کار نه جلوګیري وکړي. یعنې دا کار باید انجام نه کړي ځکه چې سبب د مرګ دی جو کیږي او د ژوند خطرات. که چیرې یو مریض شعور د لاسه ورکوي په دې وخت کې کیدلی سي ژبه آخري قسمت د القوم بند کړي او سبب د تشوشات تنفس وسي. یعنې په هر حالت کې که یو مریض شعور لمنځه ورکوي د هغو د پاراولین کار چې کیږي باید دغه طرق تنفسي واز وساتل سي. که چیرې طرق تنفسي د مریض واز ونه ساتل سي نو په دې وخت کې کیدای سي سبب د کمبود د اکسیجن د دماغ وګرځي. ځکه دماغ یوازینی ارګان دی چې زیاترین اکسیجن ته ضرورت لري او که چیرې په 15 دقو کې دماغ خپل اکسیجن پوره نسي کړلی کیدای سي دماغ لمنځه ولاړ سي. د مرګي ناروغ باید خامخا ډاکټر ته لاړ شي چې تداوی په سم ډول وشي. خو له تداوی سره سره باید دا ناروغان هم په خپل ځینو ټکو ته متوجه وي او هم یې کورنۍ او دوستان ځینې خبرې په پام کې ونیسي. دا ډول ناروغان باید تل له اور، اوبو، بام او نورو خطرناکو ځایونو لرې وساتل شي او ډرایوري ونه کړي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند د خبرونه زموږ همکار محمد عارف رحیمی د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه.